السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مینوال امید لرم چې صحت پجامہ بے اللہ صحت من لرا. دا نرنی ویڈیو دا زمنگا د غاخونو د درد او د داڑو د درد په باره کې زکه چې د دې ماته ګڼ شي شکایتونه رااله. بعضې کس یو ځینه فون کوي، بعضې بل ځینه کوي، دا زم ډیر مریضانی او نن سبا دا مرض ډیر زیات شوی دی. ځوانو نه ځوان دی، خو په موس په ځوانۍ کې خو بیا هم د غاخونو نه خلاص شي. او په تمام نعمتونو کې د غاخونه د انسان هم یو زبردست نعمت دی. د دې قدر هغه چا سری دی چا چې نه یو د دې نعمت نه محرومه شوی. نو دا نننۍ ویډیو زمونږ د دې په باره کې ده چې دې له ما یو داسې یو بهترین وظیفه راوړله چې ما به ذات خود پخپل هم چې کله او زه د دې مریضه تیر شوی یم. او د دې لپاره ما ډیر زیات د کتابونو مطالعه کړله او د علماو نه ملګرو سره د رابطې په وجه باندې دا وظیفه ماته میلاو شوې ده. او الحمدلله چې کله نه مې کړې ده، الله تعالی زبردست صحت نصیب کړلې او د هغې نه پیسته بیا زما په غاښونو باندې درد نه دی راغلی. نو راځئ چې وګورو هغه کومه وظیفه ده. هغه هم ډیره زیات آسانه وظیفه ده، ډیره زیات آسانه ده. زه اکثر هغه وظایف تاسو له راوړم چې ډیره په آسانتیا سره تاسو کولی شئ او د زړه د مینې د محبت نه کولی شئ. هغه وظیفه دا ده چې د اوداسه په حالاتو کې یعنی با وضو یې او بیا به په هغه غاخ باندې لا په هغه جامه باندې داسې لاس کیږدي. اول به دا درود پاک وی و پیری، یعنی سات مرتبه. طریقه لګه زده کې کومه طریقه چې تاسو تخیم په داسې ترتیب باندې دا ویلې کیږي. اللهم صل على محمد وعلى آله واصحابه وبارك وسلم. دا درود پاک په و پیری وای. اللهم صل على محمد وعلى آله واصحابه وبارك وسلم، یعنی 1 2 3 4 5 6 7 سات مرتبه دا درود پاک پر شو. اوس په دې پسې شروع کوي سورۃ الفاتحه. لاس په مونږ په جامه باندې یخی وي. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، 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 اهدنا الصراط المستقیم. یعنی دی زیلا چی کل راشی تاسو اهدنا الصراط المستقیم لا. نو دل تکی با دا اهدنا الصراط المستقیم هم سات مرتبه دراوی. سو پیری سات مرتبه. بیا پسی صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. دا یو زلا شو، مطلب دا یو مضمون شو. بیا به دوباره د درود پاک نه راخلی، بیا به دوباره تقه ځای نه راخلی. هلته خو سات مرتبه درود پر شوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم. دلته کې به دا و پیری بیا دوراو کوي. دوباره و پیری چې دوراو شو، صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. نو یعنی دا دوه ځله شو، دوه مرتبه شو. اوس شکل تاسو دا سورۃ الفاتحه دراوی، نو دی کې اهدنا الصراط المستقیم با سات مرتبه دراوی، بیا به مکمل مضمون د سورۃ الفاتحه و پیری دا صورت پر کیږي. د دې نرسو بیا دوباره و پیری هغه درود پاک، اللهم صل علی محمد وعلى آله واصحابه وبارك وسلم. دا به وای لګون ته ټیم پہ لګي، خو هیڅ مشکل نه ده. او ان شاء الله تعالی آئنده لپاره د دې بیماری نه جان چوڑول، بیا به په غزه باندې پوکه. نو دا درد چې کوم تاسو باندې راغلی وي، دا دم وشو که یو ځله ټیک نه شو، دوه ځله، دوه ځله نه شو، درې ځله، تاسو دې منې ازمی خو کوي. ان شاء الله مکمل نجات ترې دغه بیماری نه به دې وظیفه کې.